السلام علیکم څنګه تاسو ټول امید لرم چې ټول مرګریب بالکل ٹھیک ٹھاک وي دا زمونږه د ټریډینګ د کورس دیم پارت دیم لیکچر د دوهمه برخه ده او په دې کې به تاسو ډیر زیات ضروری معلومات شریکو مده فاریکس ټریډینګ په باره کې او د سټاک مارکیټینګ په باره کې زکه زمونږه لیکچر 1 ما ټوټل ریکارډینګ کله ده په کرپټو ټریډینګ باندې په کرپټو کرنسی باندې چې کرنسی زمونږ سره مطلب څنګه راګلاب یا کرپټو کرنسی څنګه جوړیږي یا د دې په شمعنیسم سره بلکچین ټیکنالوژي څنګه کار کوي، دا ته زموږ ولې ضرورت دي؟ خو په دې لیکچر کې به مونږه سپیشل خبره کوو فاریکس ټریډینګ مانی او پر سټاک مارکیټینګ مانی. ځکه کځه یو ټریډر جوړې کما، زموږ لپاره دا ډېره لازمی ده چې څه په دې درسي زوم مان ځان پوهکم. ځکه کما کما سخته پوسو کې ځو چې تاسو یو ټریډر یې مېزو ټریډینګ کوو، نو په زموږه تاسو خامخا هکې چې کوم یو ټریډینګ کې، ته کرپټو ټریډینګ کې، ته فاریکس کې، ته سټاک مارکیټینګ کې. نو دته بیا ز کمپیوزم زب حق ته جواب نشم ور کولای چې فاریکس ستاوي او یا سټاک مارکټینګ ستاوي نو ویډیو تر اخیره پوری ضرورت کو ری شوټ ویډیو ته یو سو خبرې پدې باندې سره په کو سره داس دکړې چې زموږ سره فاریکس ستاوي زموږ سره سټاک مارکټینګ ستاوي کریپٹو ٹریڈنگ مانی خو په زمنګ مطلب دا ټوټل کورس ریکارډینګ کیږي خودا شیزو نه هم زمنګ د فارې ضروري دي چې بیا مونږ سر بس خلکو ته جواب ورکولې شو یا کا تاسو دیک کار په فیوچر کې کولې تاسو لپاره وسنه ساسانه وي تاسو په دې باندې سناصه په هیږي نو پشاٹ ورس کې بالکل یو څو الفاظو کې تاسو په حکومت فاریکس ٹریڈنگ مانی اوپر سٹاک مارکیټینګ مانی نو ویډیو بالکل تر اخیره پوری ضروري ګوري کوزګار نه دا ویډیو زانسره سیو کوي یا لنک اپکټ لکټائم پسې ګوري خو ویډیو سکپ کوي ما تاسو مکمل طور باندې په هشي د کرپټو ټریډینګ په اړه کومو غوا په لیکچر ون کې ټوټل خبره کولی و چې کرپټو ټریډینګ زموږ سره د کلنه ستارت شوی د 2009 یا اپډیټ کا انجینډیم د اوسه سره مختلف کرنسیو سره په مایننګ باندې جوړیږي لري په شامن نظام سره بلاک چین ټکنالوژي کار څنګه کېو ماته ډېر زیات مثالونه درکېلو په دې باندې خو ماتاسو فوحه کلیه و ستاک مارکیټنګ زمو سره ستوي یا فاریکس ټریډنګ زمو سره ستوي نو ستاک مارکیټنګ تقریبا د 1875 ندی سٹارټینګ شویلکه څنګه چې زمو سره د کرپټو ټریډنګ د 2009 سٹارټینګ شویلې او تر اوسه پورې دا کنټینیو دی او مطلب ستاک مارکیټنګ یو وغټه دنیا ده و ستاک مارکیټنګ زمو سره ستوي استاک مارکیټینګ کې مطلب یو خاص ته وزې ما ما یو خپل جوړ کړه ا موږ دې مات د ډېرو جاتو پیسې ضرورت ته مطلب مات د 40 لাক ډالر ضرورت ته ازما سره دومره پیسې شتې نه یا زه هڅه غواړم چې په مارکیټ کې د شیر ز لګراو باسما چې کله هم د وی ال پی سي واشي نو زما سره به نور په بیک اپ کې پراتیوي زبتا په مارکیټ کې خرڅ کم او بل خبردار چې څومره خلکو هم دا غښتې نه غوته هم پدې کې پېدره په مارکیټ کې د شیر بیا چلیږي مطلب اوس ما یو خپل جوړ کړه او بده چې ما 40000 شیرز جوړ کرا په دې کې ما 20000 10000 ځان سره پرې خلو نور مټل مارکیټ تر 20 و وسو مارکیټ کې په دې باندې ټریډینګ کیږي یو کا ساخلي بل کا ساخلي د دې ویلیو مطلب و چې یو شیر د داغي 10 ډالر پرایس ته نو کو د دې 11 شو ازماسره په بیک اپ کمپراتیټي نو ماته به هم په دې کې پیدا وشي بل چې کله هم د دې ویلیو ورډاو شم مارکیټ کې څومره خلکو هم دا په سټارټینګ کې اغست تیوي څومره شیر هم اغست تیوي نو اغې د به هم په دې کې مناپو شي پرابټ بوته وشي نو پستاک مارکیټینګ کومګه سکه په دې کومګه دیو خپل شیئر اخلو وزم سره فوریکس ته وای مطلب په دې کې مونږ یورو اخلو په دې کې مونږ درهم اخلو په دې کې مونږ ډالر اخلو په دې کې مونږ ګولد اخلو او چې کله هم د دې ویلیو سیوا شونده به یم مونږه واپس سل کو یعنی هغه شی چې موږ اخلو چې کوم زمو سره پ پا بیسیکل پام کې هم موجود دي زمو سره ډالر موجود دي زمو سره نوٹ سٹا زمو سره مطلب هرو موجود ده زمو سره درهم موجود دي زمو سره ریال موجود دي زمو سره گولڈ یعنی زمو سره سونه موجود ده او پر کرپټو ټریډینګ کې موږ څه کوو په دې کې موږ کرپټو کرنسی داخلو کوم چې زمو سره مطلب داسې موږ وراګستین شو موږ ټچ کولین شو وزيات خل په دې باندې د خبر هم کوي چې مطلب پر کرپټو ټریډینګ موږ ا کرنسی زاخلو ادمو غنټچ کولې شو بیا سې دا وا باسته تاسو څنګه یار ده ګوره بجلی چدنو دا منټ چ کولې شو نشو کنه د بجلی مونږه کار غيسته شو بجلی چدنو دا خرسيږي د غشن مطلب دا خما سیر په تفصیل مثال درکو د غشن کرپټو کرنسی هم زمو سره مونږټ چ کولې نشو و دې باندې مونږه کار کولې شو مونږ په هري وشې غيسته شو د دې ویلو چدنو سره په مارکیټ کې شتا ها نو سټاک مارکیټینګ څه ته وې په دې کې به مونږ د یو کمپنی شیر زاخلو فوریکس څه ته وې یعنی فوائدیک به مونږ مختلف کرنسی زاخلو کوم چې زموږ سره په بیسیکل پام کې هم موجوده یعنی 달ر او يا سونا او يا ايرو يا ريال به دې باندې هم تاسو پوښي کرپټو کرنسي باندې زموږه ټوټل لیکچر ون هم ریکارډینګ ته په دې کې ما هم تاسو سره د دې په باره کې معلومات شریک کړم امید لرم زموږ د کورس د دویم لیکچر په اساس خو فخښوي په دې باندې به تاسو پوښي چې زموږ سره سټاک مارکیټینګ سره وي زموږ سره فاریکس سره وي زموږ سره کرپټو ټریډینګ سره وي ان شاء الله په لیکچر 3 کې به مونږ د ډایرک فاینانس باندې کار سٹارټ هو به فاینانس کې با اکاونټ جوړو او ور ان شاء الله ستپ بست پدی کی بیا پیسې څنګه ګټ کی کی پیسې واپس څنګه غو باسو بیا په تاسو سره به کې مختلف ستراتيجی شریکو ما چې په څنګه طریقہ باندې مونږه سیف ټریډینګ کو چې بالکل مارکیټ مونږه لا سره نه کی ان شاء الله زمو سره سمره هم علم دے د کرپټو ټریډینګ په باره کې یا بز ټول تاسو سره ودی کورس کې شریکو ما یتا سو هم په هښه او تاسو هم مطلب سناسه ارننګز ان سٹارټ کړي نو ان شاء الله لیکچر 3 هم راضیبا هغه هم تاسو وګورئ او یوټیوب چینل سره هم سبسکرایب کړئ فیسبوک پیج سره هم فالو کړئ چې تاسو نه مختلف پارټس یا زمونږ مختلف لیکچري میس نشي نو ان شاء الله می لاږو لیکچر کې تر هغه پر خپل حسن شاید پکې دوغانو کی ضرورت ساتي د لافعمان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ